دا زیات به دا پیټي ولا قادیانانی ډاکټر صاحب دا راته وای چې عمران خان ورسته ورزه دغه پاپولاریټي دغه شهرت هغه زیاتیږي خلکو ډېرې غلاګانې کړي ډاکټر صاحب د یو چا وړه ګړې شان په ټکړه د هغې کې رانیولې یو سړی چې ځان پاک حسابوي که نه ځان ته غلوي که نه ما خو دی غلو نو ده ولې کوله ملک د دې خپل ادارو نه ډېر زیات خفه یم جرنیل ککانې راواله تر ملک قاضي پورې رونیسو د قاضي نه ونیسو د ملک بادشاه پورې ونیسه زموږ د ملک بیوروکراسي دا ولې تاسو ماته ناشنا ډوډۍ پیش کړې ته میلمه د میلمه اسلام کې قدر دی او زما قوم دقه خوري نو زه به قوم سره دا خورم صاحب پرون یو ملګري یو کلیپ راولېږو سګایا یا چولې ده په پتیله کې او هغه شی بس پخی کن سې توهین کړی دلته په دې سزا پکار ده دا د مدینې منورې توهین دی دا ریاست مدینه کې هلکانو جنکې نه ګډېږي ریاست مدینه کې پهنو سلام سره سپینې دي ګرځولې نه ځان جومات مثالم ده د مصلی مثالم ده شمار کوله غی سره کنه ته مصلی ده خدای عبادت کیږي باغه ده غیر الله عبادت کیږي نو هغه عالم دې ته دعا کړی ده چې خدای پاک دې ته پیټیو ده هدایت وکړي ا هدایت ولا بس کنزل کړی دي ډاکټر صاحب دار تو چې عمران خان ورسته ورزه دغه پاپولاریټي دغه شهرت هغه زیاتیږي دغه دې سزا ته په کم نظر ګوره او الیکشن کله نه تاسو څه خیال راځي الیکشن خو ما د کیږي ځکه چې موږ وايي الیکشن دوی شي او د ملک آئین تقاضی هم دا دی چې الیکشن دی وشي او د ملک ضرورت هم دی چې الیکشن دی وشي چې الیکشن ونه شو نو ملک ته به ډېر نقصان ورسي او ځکه چې په بیا په مارچ کې د سینټ الیکشن هم را روان دي نو هغې دپاره هوس ضروري دی او که بیا دواړه هوس خالي شي نو بیا به ملک ته نقصان وي د عمران خان سزا دې وخت کې هر سړی د خپل جرمونو سزا خوري خلکو ډېرې غلاګانې کړي ډاکټر صاحب د یو چا وړه ګړې شان په ټکړه د هغې کې رانیولې اصل کې دا سوال مخکې ما منه شو د هغې ما یو جواب کړو تا ته بیا وکړم یو سړی چې ځان پاک حسابوي که نه ځان ته غلوي که نه ما خو دی غلو نو ده ولې کوله یا وړه یا لویه هغه غلي دي که نه نو ده ولې غلا کوله نو ځان ته پاک وي که نه یو سړی ځان ته پاک وي نو تصمیم غلی او د ګاډي یو شان غلي بیا نو دې د هغې سزا خوري ځکه چې د نور راګیرول دي خپله ګیر شو باقي شیز کې چې کوم د بل ته کویکان شته خو د پاکستان په ادارو باندې زما خپل ذاتي دومره اعتماد نشته چې دی داسې وکړي چې د بین الاقوام یو سړی سره دی د برطانیې او د امریکې بچی سره دوی څه پنجه واچوي دی کې دننه څه پټ به پراته وي او دا زما خپل ذاتي سیاسي بصیرت دی په دې کې زما د پاټه سوچ نه دی دا زما ذاتي سوچ دی چې دې هیرو کوي اسرائیل هم سپورټ کو داسې نو ټول یې سپورټ کوي نو زه د خپل ملک د دې خپل ادارو نه ډېر زیات خفه یم څنګه هیرو کوي جی زه وایم کنه که تاسو وګورئ زموږ د ملک غریب ډېر زیات پناه نه دی ابرز ماته یو زنانه راغله ماته وایي چې استادجي شپږ ورځې ما په بچو باندې صرف شدلې رجوع خوړی سارم نو ته شوم غرمم ماخام چې خوړو سره تصور نشته او پلارې د آیسو مریض دی آیس کی د آیس والا ظالمان دي چې دا د ملک د افت روړی دی نو نن ادارې دغه خلک هم نه رانیسي په دې ملک کې د هغې خلکو ډېر لوی لاسونه دي چې کوم د ماله بچۍ ته به ورمات کړه نو هغې وایي چې شپږ ورځې استادجي خو ما غوړیم نو څه شوبو کې مې شولې اوس هغه روجیم نشته او وته شو بکور کې برتی دي وار سوکت ده دي وایم د دې زمایم چې زموږ د ملک مختدر ټول قوتونه ذمہ‌دار دي د جرنیل ککانې راواله تر ملک قاضي پورې رونی سو د قاضي نه ونی سو د ملک بادشاه پورې ونی سو زموږ د ملک بیوروکراسي زموږ د ملک دیموکراسي زموږ د ملک چې کوم اهم شو پوینت دغه مورچې خلکو پر لاس کې دي دغه ذمہ‌دار دي زه د خلک قرباني ولې نه ورکې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مثال ار سړی پیش کړي عمر صاحب یو ځای انګریز سره ناست و ډوډۍ خوړه سفیرو راغلی وو عمر صاحب هغه ته د میلمستیا په حیثیت ډوډۍ پیش کړه په خپلې د قجورو سره بیچانه د اوربش ډوډۍ خوړه هغه سفیر ورته وایي جدا ولې تاسو ماته ناشنا ډوډۍ پیش کړې ته میلمه د میلمه اسلام کې قدر دی او زما قوم دقه خوري نو زه به قوم سره دا خورم
زبا د قوم سردا چې خرم نن دا زمونږ د ملک حاکمان زمونږ د ملک لوی خلق چې د هغوی بچی د داسې درستخان نه پاسي چې لکه روپو خرچه په وخت باندې کړي هغه قوم دې سوچو چې زما د ملک غریب څه کوي. دوی چې په یو ټیبل نی ناس او دوی خپل مراعات نی ختم کړی او د غریب ډوډۍ ته نه رارسېدلی نه دې حل نه روسي او حل به دغه کیږي په یو نظام کې چې نظام د اسلام دی. موږ قوم ته وایو چې اسلام راولي د اسلام نه علاوه نن که افغانستان وګورې موږ به د یو مثال په انداز باندې ورکړو نور زموږ ربط نشته. یو مذهبي ربط ورسره لرو چې هغې د هر چا دپاره هدف کېښود. ډاکټر دپاره خپل هدف تي دکاندار دپاره خپل هدف نه ډاکټر هدف نشته که شل زره لیو که دېر زره لیو که پنځوس زره یې تپوس نشي ته سونالي نو د دې ملک نظام نشته. بے نظام غونډې ملک دی بے ترتیبه غونډې ملک دی. لاسپور نه والا تر بیوروکریټ پورې ټول غلي دي. لاسپور نه چې والا تر وزیر اعظم پورې والا چې څونه لري دا هغه ګیټ ته په لس روپیه کولاوي کلاسپور والا ته تا ګیټ چې کم دی نو غټ سړی په لک کولاوي او بلې ته په کروڑ کولاوي هر سړی د خپل پاور پورې د خپل منصب بالکل قدر نه کوي. کنه د دې پرې کم منصب ناسب نه دی نه څه کول پکار دي د قوم او د ملک خدمت نشته. بالکل قدرمنو ډاکټر صاحب دغه د غریبو کله خبر وکړه ایموشنل هم شو. قدرمنو دا د زړه آواز دی چې دلته یو زنانه راځي او هغه شپږ ورځې نار تېری او هغه کور کې سشته دی نه نو دا د هر کور کیسه ده. دا خود بی کمه خبر وکړه ډېر د اوږې سملی ډاکټر صاحب پرون یو ملګري یو کلیپ راولېږو څه ګایا یا چولې ده په پتیله کې او غي شي وس پخی کن نو داس ډیر قصیده سدي چې زمنګ د حکمرانانو دا موجوده صورت حال پلا زمنګ د گاون کې زرانا نو من کر نوډه پخی نو ما خام کرا لنو زما کور ولا ته وي چې تاله وړه پخی کم وي ته نه پخی نو وي نه زنه پخوم وي من کر وړه نشتا بیا ما ته کور ولا سړم نشتا نو سترګو کې خیراله نو بیا زما کور والا خپل وړه مړاغې ته ورکړه چې تاسو کور کې تاسو ځان نه مغه کوي وروسته بیا پخې کوي خو دا واړه چې کوم دی نار سم نلی نن سبا سوغه کوي نه ګر سړی نار شوی نه کوي دوش دشمن لري نن سبا خلک په غربت پورې چا خفه کېږي نه فخر پرې کوي چې دا ولې دا غریب دی شکر زه خو خیمه دا نن دیو جنا خلک ډېر چپ پاتې شي. اسی ته مدینه جوړېدل خو وستا سو په کیمینس کې رااله هغه تقریبا کار ورسیدا کړو هغه یې ریاست مدینه جوړ دا خو اسی توهین کړېدل په دې سزا په کار دا د مدینه منورې توهین دی. دا ریاست مدینه کې الکانو جن کې نه غړېږي ریاست مدینه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سپینې دي ګرځولې نه ځان سره غصبې سمبلولې دي. ریاست مدینه کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابیات په مخ جنډې نه جوړې دا اسی او بکواس کوي په دې خود له سزا په کار دا او توهین کوي خو پته نه لګي چې خلک سم لار باندې روان دي ښکارا دا شوي دا حیران بشي د ګوري نانک بابا مزار او دغه جمعت وی دا یو چې کوم دی دا دوی مکه مدینه ده حیران به پاتې شي ته د مدینې منورې او د بیت الله تصور څنګه ورکوې د هغه چا سره چې هغې سره زما مذهبي جنګ نه هغې ته به خپل ځای مقدس وي زه د هغې توهین نه کول غواړم خو زه د خپل خو کلم نه شم ویلی چې زما دا داسې دی کړم خو نشم ورکولې که نه زه د جومات مثال هم نه د مسلح مثال هم نشم ورکولې هغې سره که نه په مسلح د خدای عبادت کېږي په هغې د غیر الله عبادت کېږي نو زه څنګه دغه خو دا خلک به حیران نه وي دا څنګه دي زه تاسو ته چې وختي ما سوال کې وي چې یاره دا زیات به دا پیټۍ والا قادیانانی ابر زما یو وکت زه خو داسې ډېر ګورم نه وخت نه وي نو هغه یو عالم دې ته دعا کړې ده چې خدای پاک دې ته پیټۍ د هدایتو کې هدایت والا بس یې کنځل کړي دي حیران به پاتې تاسو د هدایت دعا کړې تم کنځل کې دونه هدف پورې لاړل ډاکټر صاحب.